मैंने मुखराय करता से मुलाकात में बैठो और देर हम खबर शुरू मची आना मानो खुदे उगान तो रहे ये भी दी शौकत नाजिम से तो बयार दिए दिया ना कि खिदमत कर रहे उमात मधुम अंदाजा वो सोचिए शौकत नाजिम से दिया ना कि देर खिदमत कर रहे हम नूर मर गए वो खुला खुला रखो हम खिदमत कर रहे उमात अंदाजा लगी चार हम देर ज्ञात कर करने दे देर ज्ञात कर करने अहम खबर आ शौकत नाजिम से नए रशवा اوزو پدے پنے ٹیر سے سمائک بنان دے اوزو دے پر ڈر نکڑے دے کئی خوش ہے کہ یو قسم تا سوئی گیس دا سانتیانا یو قسم دے بجلے دا سانتیانا نرے پرے خیم تا ٹیر لویا خبر آگا اوزو میران دے دے ماں دا خبر پٹی کم نہ ہو دے کہ دے اخیار خلق ام ناس دے پتی حکومت دے سلورم کاد روان دے اور دار صاحب دا انفارمیشن دا پارا خبر کو ما چی اگر ٹور ایجاب نمبر ہے اگر ٹور پراجیکٹ ہے اگر دا پی کے ستائیس پر نوم مالے دے وہ دے ممبر دے پی کے ستائیس ان پاکا ٹیم دے انیٹر ممبر ہوں دے دے انیٹر ممبر ہوں پرکارا چیز تک کار رہا دے انیٹر پر آتا دا پی کے ستائیس انکروڈنگ میں ایسا جب دا زمان مرگرو منگا گیرہ کار کڑے ہو دا کار شہو دا گی بانے منگا درے ستاو کو برکات بانے درے منگا دا گی جل سیم کڑے ہوئے دا گی کے تتا گاریو شہوئے او نن پیزا کالا پسم پا گلشن آباد کی پا پرا پر لنفر کی پا شادان کی زمن پا کرو کی پا قدبگڑ کی پا مدے بابا کی پا پیرسدو کی پا پرخ کی پا ارزا کی کار شروع رہے دا سوری گیس او دسی شروع دے چھر یہ کور تا ارشادہ دا سوری گیس آسان تیار سی در تو نگو یا خبر رہا سرد حکومت کار منگلہ کڑے دے آگا سڑی چھے آگا ٹول عمر دا شراپس سیاست کڑے دے ٹول عمر دا اخلاق سیاست کڑے دے ٹول عمر خا خبر کڑے پا دا خبر دا ریکڑ دا آگا نم دے میان محمد نواز شریف او منتا ام پلے پاٹھائی دا شراپس سیاست خود لے دے دا اخلاق سیاست دے رہتا خود لے دے دا خدمت سیاست را تا خود لے دا بد کلامی دا بد زبانی سیاست را نرے خود لے دا خدمت سیاست را دا دا خود لے ہر یو سڑی دا کار ہوتا دا خپل زانا دا ہر یو سڑی کار مخ کے کار زما زو زما دل و زما پاٹی پا دا قنس ملائل مانے روانی انشاءاللہ لرے نرے چا پتیا علاقہ کے بھائی یو کارا دا انسان دا خیر سکڑی اما انشاءاللہ پاتی کی گی نا ستاسو ہر یو کار مکی گی ستاسو پدوشت مانے انشاءاللہ خوراک پیٹرول ڈیزل بجلی گیس دا منگا زکا چی یو روپئے بل کرانی کی نواش و در آزم غلی
چه روپی د خوراک سرګرانی کې واشه وزیر اعظم غل دی نو هغه خپل منطق به نن استعمال کړو. ما یو هفته مخکې تپوس کړی و چې د چینو پوجۍ په څو ده؟ ویل په 5300 باندې ده. یو هفته مخکې نن تاسو تپوس وکړئ دا که د چینو پوجۍ په 6000 روپۍ باندې ده. په یو هفته کې تر ده تن نن د شرما د ډېرې مجبورۍ نه تېل نه شي ګرانه بله کېږي. دا به نور هم ګرانېږي. دا یاد ساتئ او دا تاسو وامرئ که چېرته دا حکومت نورې ټولې خبرې پرېږدئ. لاری کوسی مستی تعلیم صحت ټول پرې دی. که دا حکومت په آینده شپږ میاشتې کې په دې غریب ولس باندې ګراني ختمولی شي یا ځواني راوستی شي نو ټولې ملګرتیا کوم. خو که نه په آینده شپږ میاشتې کې هم دا په غریب ولس باندې ګراني نه شي ارزانولی نو بیا د ووټ اخل دی او قابل دي؟ بیا به ورته ووټ ورکوو؟ بیا به یې مرسته کوو؟ نن وخت راغلی دی چې موږ به د دې حکومت او د تېر حکومت کمپیریزن کوو. په تېر حکومت کې په 2013 کې پیټرول په 105 روپۍ باندې هغه راکوشو په 2018 کې 62 روپو ته په هغه حکومت کې سره په 49000 روپۍ باندې تولو سیخ پکې په 5000 روپۍ باندې کلو په 400 روپۍ باندې پکې سیمټ وو په 600 روپۍ باندې د وړو بوجۍ وه په 500 روپۍ کیلو باندې د غو د پرې چینی وه په 35 روپۍ کیلو باندې وړو. نن تاسو وګورئ هغه سیخ په 1,75,000 روپۍ باندې کان دی. سیمټ په 725 روپۍ باندې نن بوجۍ ده. په 1,500 روپۍ باندې نن د وړو تروړه ده. په 1,30,000 روپۍ باندې تور استر دي. په 138 روپۍ باندې پېټرول دي. په 140 روپۍ باندې ډیزل دي. نو تاسو ما ته دا ووایئ چې زمونږ استاد په دې پوستکي کې نور څومره زور دی؟ هغه امپلایز چې هغه د دې من خدمت کوي درې کاله کې د هغې یو روپۍ تنخواه بړاو نه شوه. هغې ته د هغې په سترګو کې خاورې واچولی شوې. نن غریب سړی بلکې هر یو سړی چې کوم د سپینې جامې دی هغه په خپل ژوند باندې ستومانه دی، هغه پریشانه دی. هغه د بچي تعلیم، هغه د خپل مریض علاج نشي کولی، هغه د خوراک خاکشه راوړی نشي. نو سوچ به موږ کوو د نن نه پس چې یاره موږ دا خپله قیمت لري د نن نه پس د چا په حق کې استعمال کړو. د نن نه پس به موږ خپل قیمتي ووټ هغه پارټۍ نه ورکوو چې هغه د دې ملک په صحیح معنو کې په جذبه په اخلاص په ایمانداری باندې خدمت کوي. تحصیل سیاسی دے انان پارٹی باندې باغه ووټ اخلي دا به عام نه خې د چاپ پکې د چاسو د چاسو او چې د تحصیل میر جوړیږي نو هغه په سیاسي بنیادونو باندې جوړیږي. نو په یو هاوس کې بدن دا میر سیاسي او دا غسه او ممبران غیر سیاسي او دې ته موږ غیر سیاسي بالکل نه وایو. دا وړل لا دی الیکشن باندې ان شاء الله په سیاسي بنیادونو باندې د خیر سره کوي. زمونږ د ټل خلک تا زمونږ د ټل طاقت د دریال حسین په شان شته ډېر ممبران دغه شان تکړه تکړه چې هغه د علاقې خدمت کړی. دا به دوی ورته غیر سیاسي وایي خو موږ ورته سیاسي وایو. نه به بالکل بدلې خو د مسلم لیگ نه به ولاړې انشاءالله دې باندې به انشاءالله مشاورت کوو. څنګه چې فیاض خان وویلې د هر یو ویزي ملګری را غونډ شي په اتفاق او اتحاد سره تاسو اتفاق کړی د قشم په اتفاق او اتحاد باندې یو یو کس ودروي چې تاسو د برست کوي برست په کوم ځای کې شاده د دې مند لپاره په کار کوو. دا ملک مور ده، دا خاور زمون مور ده. د دې لپاره به مو واسه کوو، د خپل پارٹی د لپاره به مواز کوو، دا هغه سړی د لپاره به مواز کوو چې د ملک د لپاره قربانۍ دي. دا ملک جوړ کړی دی، د ملک ترقی ودانی خوشحالي راوستې ده.
نن چې تاسو هر طرف ته په عمل کې پورې تاسو باندې پاکستان مسلم لیگ نون او دا غیر د لیډر کار نه مخکاري د بل چا کار نه مخکاري زه حیران دایم چې په ټبر باندې قرضې واغیستلی شوې په ټبر باندې قرضې واغیستلی شوې ګرانی د اسمان سره خبرې کوي یو پراجیکټ یې ونه کړ د ترقۍ شرم سے پردا په خزانه کې څه نشته او وای سړی ایماندار دی نو دا کټوی خدای هم پر کسپې خوري کسو کې خوري موږ نه حیران یو چې سړی ایماندار دی ترقۍ هم نشته خزانه هم خالی ده کار یې ونه کړ په ټبر قرضې هم واغیستې نو بیا څوک دا دا کټوی څوک خوري دا کټوی دا نه خوري دا په خپله غلې دی په خپله دای خوري د روزانه په بنیاد باندې خوري او دا هغه خلک دی چې څنګه حکومت ختم شي خپل صدر به ولې بار بار ته وځي دا خلک نو په بخاري لاړې امیر کیانی بم بیا ځي او شاباز ګل بم ځي او پلاکیو ډیګړې بم ځي او ټول بځي او کېدای شي دا یو سړی به درسته بیا لاړ شي او ته ته پرې خوتل نشتا د مسلم لیگ د انتقام په کاته کې ګورې بیا با کېدل نشتا دا دی وو چاہے صبح سے اتے کرے دا کہ پٹا بل ہوتا سزا ملا لے گی انشاءاللہ پٹا بل ہمارا میں انشاءاللہ آگا سڑے برا مخشی کو چاہے دے وطن دے پارا کار کرے دے دے وطن دے ترقی دے پارے قربانیاں نے عمر کلی دی لاغی پراجیکٹ دے پارے وطن کے اخکاری کہ دا پراجیکٹ دے مند ہو باس دے وطن دے پاکی اس ہم نے پاتی کی گی نو دے وطن لبا بواس کو دا گا پاٹھائی لبا بواس کو دا گا لیٹر لبا بواس کو کو بکر کو پاکستان پاکستان پاکستان